د شلو کالو دوه کوچنیان لرم دوه کال کېږي چې موږ راغلي یو دلته دا ماجورو ته رابر شوي د جنګ د حالاته راغورځېدلی Amid this coronavirus pandemic, in the Herat IDP camps, UNICEF is supporting the conducting of awareness-raising sessions on prevention of coronavirus. We are also distributing hygiene kits, which contain, among other items, soap and sanitizers. چې دا ډاکټران ته راځم دوی راته وایي چې په ورځ شل واره خپل لاسونه پرېوه په شلو ثانیو کې به چې زه یوارې وار خپل د لاسونو محافظت وکړم بلغه کشي مه کوه د چا زه د ځان ګوښه وساته خپل د لاسونه په ورځ شل واره پرېوه په شلو ثانیو کې خپل د کور محافظت کوه خپل د کوچني محافظت کوه ته د دې مرضیه وساته سي